د خانشید د افغانستان دوره په تیره برخه کې مولا سل چې د مرجې سپنجری خان صاحب ته ویل تاسو مشت د غازی محمد ایوب خان میړانه را پیاد کړه موږ د مونږ چې د غازی عبدالله خان مسی او د پرنګیان د ظلم زندانونه دی په ډیر زغم او میړانه ګاللی دی موږ به ستاره خبره داسې منو لکه د مذهبي عالمانو خبره چې منو ته زموږ ملي رهبر یې او موږ ستا د اوږد عمر دعاګو یو نو اوس به راسو د خان شید افغانستان دورې شپږمې برخې ته د پوانمن محمدین ژواک په وینا چې د لشکرګاه د لیدو وروسته د هرات په لور روان شو او کله چې خان صاحب د لشکرګاه څخه د هرات په لور روانېدی نو د لشکرګاه ټولو بارګزیو داسې ګڼل چې ګویا موږ ته د اسمان څخه یوه پرشته زموږ د پوهولو لپاره راغلې وه او اوس بیرته راڅخه ځي ټولو د رخصتۍ پر وخت ژړل چې کله مو خدای پاماني وکړه نو ټولو تر شا پټوګان راته رپول کومې ښځینه چې خدای پاماني ته راغلي وې هغوی تر شا اوبه راپسې وپاشلې د لشکرګاه څخه چې هرات ته ورسېدو نو هلته د غازي امان الله خان زوم حمیدالله عنایت سراج د هرات والی و هغو زموږ د ارکنۍ لپاره د هرات دومره ډېر ولسونه راټول کړي وو چې د هغو د نارو په شور کې د ګلونو په پاشۍ کې د لاسونو په پړکای کې او شورولو کې لاره سمه نه برېښېده د خان صاحب د هوټل مخ ته یې د درناوي په پار 50 سرې غالۍ اور کړې وې د ورځې د تیرېدو وروسته ماښام خان صاحب راته وویل چې سبا ته دې څه پروګرام ترتیب کړی دی ما په ځواب کې ورته وویل چې د دې ځای پروګرامونه به د هرات د والي عنایت سراج په خوښه وي ولې چې هغه له ما څخه اجازه غوښتې ده چې دلته به زه پروګرامونه درته نیسم دلې ته د غازي امان الله خان د لور میلمه یې موږ په دغه خبرو بوختو چې په دې وخت کې د غازي امان الله خان د لور عنایت سراج د مېرمنې عبیده جانې ټلفون راغلی او ویې ویل د ماما زو تا او خان صاحب او د خان صاحب لور ولید بیګم زما میلمانه یاست ما ورته وویل چې زموږ سره د محمد ایوب خان څکزي لور هم ده هغې ویل چې ټول مو میلمانه یاست کله چې هلته ورغلو او د غازي امان الله خان د لور سترګې پر خان صاحب ومیشتې نو ډېره زیاته خوشحاله سوه او مخ ته راغله خان صاحب یې پر لاسونو ښکل کړ خان صاحب هغه پر سر ښکل کړه بیا یې د ژوند ملګری عنایت سراج رامخته سو او خان صاحب یې پر لاس مچ کړ ډېر خوندور او شاندار میلمستیا یې کړې وه چې موږ په دا یو څلوېښت ورځو کښې داسې خوږه ډوډۍ نه وخوړلې د غازي امان الله لور د عنایت سراج مېرمن د ډوډۍ خوړلو پر وخت خان صاحب ته وویل چې د زړه غوښې پخېدلی ما منون تاسو ته پخې کړې وای ویل چې ته کله په زندان کښې وې نو زما بابا غازي امان الله په ایټالیا کښې ډېر کړېدی او ډېر ځورېدی ستا په نیولو باندې خان صاحب چې دا خبرې واورېدې نو دومره اثر یې پرې وکړ چې د یو څه وخت لپاره په سوچونو او فکرونو کښې ډوب شو کله چې والي صاحب عنایت سراج خان صاحب په فکرونو کښې ډوب ولیدی نو غږ یې پرې وکړ ما ته نن دا دسترخوان ډېر ښایسته ښکاري تاسو هم بسم الله کړئ ډوډۍ در واخلئ خان صاحب وویل زه دا وخت په ایټالیا کې یم او د غازي امان الله خان سره یم وار په وار مجلس داسې حالت ته او کیفیت ته روان و چې د هغه شاندار ډوډۍ خوړلو څخه د ټول پام واوښتی خو بیرته هم ولید بیګم د خان شید لور د غازي امان الله خان لور ته ورنږدې سوه او وویل تاسو خپله ډوډۍ در واخلئ بیا ټولو په ګډه ډوډۍ ته لاس کړ حمیدالله عنایت سراج خان صاحب ته وویل سبا به موږ او تاسو د عبدالله انصاري زیارت ته ځو هلته پر هغه غونډۍ سبا ستا میلمستیا هم ده په د سبا موږ هلته ولاړو هلته د خان صاحب پر یوه قبر سترګې ومیشتې چې هفت قلم یعنې معنا اووه قلمه خطاطي پر سوې وه خان صاحب نږدې ورغلې او ویې ویل ما د هندوستان په اګره ښار کې د شاه جهان او ممتاز بیګم د قبر ډبرې لیدلې دي چې د مغلیه دور د ډبرین تحریر یو شاهکار دی خو هغه د دې شاهکار تحریر مقابله هیڅکله نسي کولی مطلب دا ډېر اعلی او ډېر خوندور دی د دغه ځای د لیدو وروسته د عبدالله انصاري مزار ته ورغلو دلته خان صاحب وویل ما د عبدالله انصاري مناجات ویلی دی دا د ډېرې لوړې پایې رواني شخصیت دی چې افغانستان فخر په کولی سي د دغه ځای وروسته بیا موږ تعمیر نمقدان ته ولاړو چې له دباندې اووه در بچي او له دننه اته در بچي ښکارېده دغه ځای ډېر عجیب و او دغه تخلیق خان صاحب ډېر حیران کړ د نن لپاره پر همدغه ځای رخصت تر څه غواړم نور به انشاءالله په بله برخه کې اورو که خیر